ولا ايه؟ اهو كان مالك بس ده مرجري بكرا اخلو ده طول بكراشي ده سري بكي ده نیټه سیم کار نه کوي دا ټاوري صحیح دی کنه غوږ خو نه سیګنل کمزور ای بکی ولي ګر او دیګه وس کوي لا ولا نه کو ډس کنیکټ شو ور سو پیری جب لی حفیظ او د دې اونچای دا 1300 میټر 1300 میټر نو سو شو له 39000 فوټ بلندی باندې مونږ ولاړ یو 39000 فوټ بلندی باندې 11.4 کیلومتر مطلب روډ چې 11.4 کیلومتر په ها دا لاندې نه چرخې 11.4 کیلومتر دغه روډ دی دا لاندې نه دا غره ختل چې دی تقریبا ها جی او دا غلک د کوم چې وس منډه وه دا غزه کې نه 11 کیلومتر برکت الله وشانتی ولس کیلومتر منډه دا واله خبره کته تم دان ته چې منډه وه ها تو پاور منډه ولس په ډېر باندې چې په لاندې نه لاندې نه بر روان شي په خار کې بالکل جی خار کې به سم منډه واله واه جی هغه کې هوټل دی دا ټیکسی سټینډز موږ چا ټلیفون راغی اوس ټلیفون وګورو چې څوک خبرې کوي او د کوم ځای نه په د ټلیفون په لیکه دي السلام علیکم وعلیکم السلام حاجی صاحب خیر خیریت ته بالکل ټیک ټاک منګه په جبل حفیظ باندې د خیر سره په 1300 میټر باندې په بره هایټ باندې راختلې یو یعنی 39000 فوټ بلندې انا لږه 13000 فوټ بلندې باندې الین کې دا مونږ په بس الین کې یو په فیسبوک باندې تاسو سره لایو یو کتا وکړل او جی بالکل بس یاره څه پته هم نه لګي ډن خو به مونږ کوم ځای کې ته رسو چې چېرته لاړو شپم بهر ده وایه زه تا به خبر کړو بیا به د خیر سره تا خبر کړم یاره دا بیټري بدله بندې کړو دا واله چې موبایل ته سوران به کړو بس نور بیا لو بیټري ده که نه Vay yaradı.